د ورو سوال کړی چې کله یو سړی دلته په سعودي عرب کې مړ شي دلته ول جنازو کې به چې ملک ته ویسن الته ول بیا جنازه کې نو دا جایز دی او کنه؟ الجواب بالکل جایز دی. تکرار د جنازې دی په دې طریقه باندې چې یو په یو ځای کې وشو او د دویم بل ځای کې وشو جایز دی. په دې باندې دوه دلیلونه یو داری نور پیم دی خدا دو به ذکر کو. ابو هريره رضی الله عنه چې یو تور انسان یا یو توره ښځه د رسول صلی الله علیه وسلم د جومات صفایي به کوله فمات نو دغه انسان مړ شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پته نه وه د دې شپې مړ شوی و. سهار د رسول ته پوښتنه وکړه هغه پلانې نه ښکاره و یا رسول الله مړ رسول صلی الله علیه وسلم ما ته به م ویلې نه هغو د سوچ وکړ چې یو خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټنګول دي چې در پاسې وي د شپې بل دی چې د سړی څخه دومره غټ سړی خو نه دی تور انسان دی او نسب یې نشته و اوس جومات خدمت به یې کو. رسول صلی الله علیه وسلم دلونی علی قبره ما ته دغه قبر وښایې کوم ذکر رسول صلی الله علیه وسلم قبر لاړ فاتا قبره فصلى عليه رسول صلی الله علیه وسلم جنازه وکړه په قبر باندې. دویم دلیل عبد الله بن عباس سره نو روایت چې رسول صلی الله علیه وسلم په قبر باندې تیرېدو رسول صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه دا قبر ولا دا خو تازه نه دی ویو یا رسول الله دفن البارحه پرونو مخخ کړی پرونو مخخ کړی وی رسول صلی الله علیه وسلم ودریدو فصففنا خلفه موږ په شاته ودریدو او جنازه یې وکړه. امام بخاری دا روایت راوړي نو دا کېدی نشي چې صحابه کرامو دغه انسان خخ کړی د شپې او جنازې پې نه کړي کېدی شي نشي کېدی نو هغوی جنازه کړې ده او دویم پر بچا جنازه وکړه رسول صلی الله علیه وسلم وکړه. دلته د بل یو مسله فائدې لپاره ذکر کوم. کله دي سیم کېږي او سوال دي سیم کېدی شي چې زه دلته یو مړی دلته په سعودي عرب کې مړ شو یا بل ملک کې مړ شو او جنازه پې شو او د ده رور وسره پکې شریک وو په دې جنازه کې بیا د جنازه ملک ته ویوړه هلته پې بله کېږي دا رور پکې بیا شریک کېدی شي او که نه دا اوس بل سوال دی ورسېدي په فرق باندې و که نه. نو دې کې بعض علماو چې نشي کولی دا خو تکرار دی اولنی فرض وو دا اوس نفل شو او په جنازه کې نفل نه صحیح خبره دا ده چې دې کې څه حرج نشته. عبد الله بن عباس رضی الله عنهما دا حدیث ما ذکر کو وی رسول صلی الله علیه وسلم چې دا قبر وی موږ یا رسول الله پرونو مخ کړه وی رسول صلی الله علیه وسلم ودریدو فصففنا خلفهم بشاته ودریدو دې چې کې دې شي کنه چې پرونو کې چې به جنازه کړي دا غم دغه ټیم کې ولاړی ها کې دې شي کې نشي کې دې شي بل جنازه د مړي د پاره دعا غوښته دي د مړي د پاره دعا غوښته دي نو یو پر دعا وخته اوس بل پر د دوی سره بیا ودرېدو نو په دې کې څه حرج نشتی والعلم عند الله.